الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له لا ند له ولا ضد له ولا ممد له لا ولد له ولا والد له ولا كفو له سرمدي أزلي أبدي لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا ونبينا وأفضلنا وأطهرنا وأزكانا وأتقانا وأولانا وأعلانا وأجلانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى قال من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. درنو عزت مندو حاضرینو مشرانو ستاسو مخې ته د الله تبارک و تعالی دا معزز کتاب قرآن عظیم الشان د سورة مائده 45 مبارک آیات تلاوت شو او د نبی کریم محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم لوینا وسخه د یو حدیث یو برخه ولستل شو. الله تبارک و تعالی دی وکي چې ما ته د صحیح وینا توفیق را نصیب کړي او بیا ما او تاسو ته په غي د عمل کولو توفیق راکړي. دوستانو په دې دنیا کې مختلف فکرونو والا د مختلفو ذهنونو والا د مختلفو عقیدو والا خلق ژوند کوي. داسې خلق هم په دې دنیا کې شته چې هغوی د هغه حقیقي او لا یزال خالق نه منکر دي. ایمانی سطح خو پرېږده چې پکې نشته ده. الله تبارک و تعالی له هغوی نه هغه سلیم عقل هم سلب کړی دی. ځکه
که په یو انسان کې عقل وي، یو انسان کې شعور او فکر وي، نو هغه په خپل عقل باندې دا معلومولی شي چې د دې عالم لپاره، د دې مخلوق لپاره، د دې انسانانو لپاره او د دې د انتظام د چلولو لپاره او یا په کوم ترتیب او نظم چې روان دی دا طبعي شکل باندې یو خالق لري. بدون خالق نه دا دومره لوی دنیا د دې چلیدل او د دې پرمختګ او د دې انتظام په منظم شکل باندې په مخ وړل ناممکن کار دی. تاسې خلک په دې دنیا کې شته چې له هغوی څخه الله تبارک وتعالی عقل هم سلب کړی دی او ورنه یې اخیستی دی. دی او حقیقي خالق نه منکر دي. او داسې خلک چې هغوی د الله تابعدار دي، هغوی الله مني، هغوی خالق مني، هغوی د دې مخلوق لپاره، د دې کائناتو لپاره، د دې عالم لپاره د یو ذات او د یو خالق قائل دي. دا مفکورې بیا مختلفې دي. باور وکئ ټول هغه خلق چې په هر ډول باندې مذهبي مراسم لري، معنا یې دا ده چې هغوی خالق ته عقیده لري. لکه یهودیان مذهبي مراسم لري او هغوی خالق مني، هغوی الله مني، هغوی له الله نه منکر نه دي. دا کوم ډول او کوم نوع باندې چې عبادت کوي هدف هم دا ده چې الله ته ځان نږدې کوي. دا چې لاره سمه ده او که غلطه دا بېله برخه ده. نصرانیان، کرسچن یا عیسایان چې چاته ویل کېږي هغوی هم مذهبي مراسم لري او د کال په څو ورځو کې په خاصو وختونو کې یو ډول عبادت کوي. هدف هم همدا ده چې دوی الله ته ځان ورنږدې کړي. هندوان، سکان، بودایان، ټول هغه خلق چې مذهبي مراسم لري او په یو ډول عبادت کوي. مسلمانان هم په همدې زمره کې دي، په همدې ډله کې دي چې خالق مني، یو ذات تقائل دي، ایمان ور باندې لري، په همدې وجه باندې عبادت او بندگی کوي، غواړي الله ته ځان ورنږدې کړي. خو ډېری خلک بیا په دې غلطۍ کې، په دې اشتباه کې او په دې وهم کې پراته دي چې د هغوی یوازې دا عقیده چې دوی الله مني، یا په کال کې یو ورځ او یا دوه ورځې او یا یو هفته او یا یو میاشت په یو شکل باندې په خپل خیال او په خپل ګمان کې عبادت او بندگی کوي. ډیر کرته ځان له هغه چانه بهتر او افضل او غوره غني چې مسلمانان دي. ډېرې په دې عقیده هم شته. بیا زمونږ په دې مسلمانانو کې هم داسې خلک شته چې هغوی اسلام ته کامل لاسرسی لري، هغوی دین ته کامل لاسرسی لري، هغوی په قران باندې ځان پوهه کړی دی او ځان پوهه کوي، هغوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت او د هغه په طریقه ځان پوهه کړی او ځان پوهوي، هغوی په نورو اسلامی احکام باندې ځان پوهوي. او داسې خلک هم په مونږ کې شته چې هغوی یوازې کلمه ویلې ده او بس په دې اکتفا کړې ده، یوازې یو څو رکعت لمونځ کوي او په همدې اکتفا کړې ده، فکر کوي چې بس اسلام ټول همدغه ده. او داسې خلک هم په دې ټولنه او په دې جامعه کې شته چې ټول تپ و تالاش او هلې ځلې او سعی کوشش په دې باندې دی چې اول په دین ځان پوهه کړي، په شریعت باندې ځان پوهه کړي او بیا هغې ته عملي جامه ور واغوندي. داسې خلک هم په دې جامعه او په دې ټولنه کې شته. دوستانو دا ټول خلک لګیا دي، کوشش کوي چې الله ته ځان ورنږدې کړي، له الله سره د مینې اظهار کوي، له الله سره د محبت اظهار کوي. خو موږ به په دې باندې غور وکړو چې که موږ الله ته ځان ورنږدې کوو او پر اختیار خپل رب سره مینه لرو، نو په کوم شکل باندې؟ که موږ پر اختیار رسول الله سره مینه لرو او په هغه باندې واقعي ایمان لرو، نو اظهار په څه ډول؟
څنګه ظاهر کو دا مینا دا محبت او دا ایمان په الله باندې او دا الله پر رسول باندې څنګه ظاهرېدلی شي؟ ایا دا به تل لپاره پټ پاتې وي؟ هیڅ کله هم نه. دا پټ نه پاتې کیږي، دا ښکاری، دا افشا کیږي، دا پټ پاتې کېدلی نشي. که ایمان پټ پاتې کېدلی، عبادت پټ پاتې کېدلی، توحید پټ پاتې کېدلی، اطاعت د سنت پټ پاتې کېدلی، نو ډیرو صحابه کرامو ول مشرکینو ځان تر ډیره وخته پټ ساتلی وی، خو ونه شو. پټ نه ساتل کېدل، ایمان پټ نه ساتلی کېده، اسلام پټ نه ساتلی کېده. ځکه خو صحابه کرام ډیر زر زر رسوا کېدل چا به چې ایمان راوړه، که هر څومره خواري به وکړي چې د خپل ایمان تر یو وخته پټ وساتي، نه کېده. دا پټ نه ساتلی کېږي، ځکه د مشرکینو لخوا وهل خوړل، ستونزې راتلې، مشکلات راتلل. دا بیا د انسان په وس کې نه وي، دا د انسان په توان کې نه وي چې د خپل ایمان پټ وساتلی شي. دا ناممکنه ده. ایمان پټ نه ساتلی کېږي در حقیقت. که تر ډیره وخت یې پټ وساتې بیا افشا کېږي. په موسی علیه السلام باندې په غیاب کې یو چا ایمان راوړی و، رجل مؤمن ورته وایي. الله تبارک و تعالی د هغه په نوم سورت مسما کړي په قران کې. د موسی علیه السلام په خلاف د فرعون په کابینه کې د هغه د گرفتارولو، د هغه د نیولو، بل اخر د هغه د وژلو پریکړه کیږي. یو څوک له همدغه مجلس نه راپورته کیږي او موسی علیه السلام ته ټول حالات وایي او ورته وایي چې ان الملأ یأتمرون بک، مشران هم دا اوس ناس دي او ستا په حق باندې نظرونه ورکول کیږي او مشوره روانه ده او میټینګ روان ده چې قتل دي کی. او بیا هغه سړي له موسی علیه السلام نه حمایت شروع کړې ده. الله تبارک و تعالی وایي وقال رجل مؤمن، رجل مؤمن یو سړي دا خبره وکړه. څوک دا سړی؟ یکتم ایمانه، هغه څوک چې خپل ایمان تر یو حد پټ ساتلی و. اتقتلون رجلا ان یقول ربی الله، تاسو هغه څوک وژنئ چې هغه وایي چې زما رب یوازې الله دی. دا ایمان بالاخره افشا شو، دا رسوا شو، دا پټ ونه ساتلی شو. کله چې موقع راغله نو دا ایمان رسوا شو، دا افشا شو. له الله سره ایمان پټ نه ساتلی کېږي، په الله باندې ایمان پټ نه ساتلی کېږي، په رسول الله ایمان پټ نه ساتلی کېږي. لکه ځینې خلک چې وایي زما زړه پاک دی، ځینې خلک داسې وایي که نه، مونځ نه کوي، اودس نه کوي، روژه نه نیسي، د الله حکم نه مني، د ژوند ټولې برخې له شریعت خلاف دي. چې پوښتنه ترې نه کېږي چې ولې داسې کوي، زړه مې پاک دی. هغه زړه کې چې د څه دي هغه د په مخ باندې ښکاري، هغه د په خوله راوځي، هغه د په وجود کې ظاهرېږي، پټ نه پاتې کېږي. زموږ په دې مسلمانانو کې ډېر خلک شته چې هغوی ډېرې لوړې او غټې قوي دعوې لري، دومره قوي دعوې لري چې هغه ډېر تقوادار او نیکان خلک د ځان نه شاته کوي. داسې خلک زموږ په دې عامو خلکو کې شته چې په خپل پوچ مغزه فکر په حقیقت کې متدین او دینی عالمانو پورې استهزاء کوي. دا زما ایمان ډېر قوي دی، خو پیدا شو، لوی شو، زوړ شو، مړ شو، شاید د ایمان اظهار ونه لید، د ایمان کومه نښه ښکاره نه شوه، د اسلام کومه نښه ښکاره نه شوه. علت دا و چې په ده کې دومره ایمان نه و چې دی د راو حادثوي او دی د راو پاروي. ده کې ایمان دومره قوي نه و، د اسلام دومره قوي نه و چې دی د راو حادثوي او دی د راو پاروي. کنه دا پټ نه پاتې کېږي، چا کې چې وي پټ نه پاتې کېږي. هغه څوک چې الله سره مینه ده، د رسول الله سره مینه ده، له اسلام او له شرعیت سره مینه ده، هغه ښکاره دي. او الله دغه خلکو وهم ته ځواب وایي، قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني. پیغمبر دوی ته وایا ان کنتم تحبون الله، کستاسو پر اختیار الله سره مینه وی او له الله سره مینه کوي، فاتبعوني، نو زما د سنتو تابعداري وکړي. ډیر خلک د الله داویدار دي،
ډېر خلک په الله ایمان لري. ما یو وړاندې مثالونه درته وویل. که یو څوک غواړي چې دغه محبت له الله سره پر اختیار سم شي او تثبیت شي، فتبعوني، د هغې لپاره د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري لازم ده. که یو څوک په خپل عبادت کې د رسول الله تابعداري ونه کړي، دعوه یې دروغجنه ده. دا خبره چې دی د الله باندې ایمان لري، دی د الله بندگی کوي، دی له الله سره مینه لري، دروغ وایي. قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني. که رښتیا مو له الله سره مینه وي، نو پیغمبر دوی ته ووایه چې فتبعوني، زما په طریقه به د الله سره مینه کوئ، زما په طریقه به د الله تبارک و تعالی عبادت او بندگی کوئ، زما په ترتیب او زما په نقشه به د الله حکمونه منئ. یحببکم الله، نو بیا در سره الله هم مینه کوي. او بل په دې دنیا کې ډېر داسې خلک شته چې د الله سره د مینې دعوه کوي. دا یو اړخیزه خبره ده. په محبت کې، په مینه کې، په دوستانه کې یو طرف د تل لپاره ناکام وي. مونږ یو متل لرو د یو لاس نه ټک نه خېږي. صحیح ده که نه؟ کله چې دوی یو ځای کېږي نو بیا دا اواز پیدا کوي، دا شور کوي، دا غږ راپورته کېږي. خو له یوه لاس چې هر څومره ووهې ټک نه خېږي. موږ دعویدار یو چې د الله سره مینه ده، موږ دعویدار یو چې د رسول الله سره مینه ده، موږ دعویدار یو چې د شریعت او د اسلام او د قران سره مو مینه ده، خو تر اوسه ټچ شوی نه دی. دا مینه تر اوسه هغه ځای ته نه ده رسېدلې. پکې زاړه شو او پکې مړه شو، خو دا مینه مو سر ته ونه رسوله. صحیح ده، شته په دې وطن کې خلک، شته په دې دنیا کې خلک، خو معنا دا نه ده چې د هر چا مینه دې همداسې وي. د مینې نښه الله داسې وایي: یا ایها الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینه. یا ایها الذین آمنوا، اے د ایمان خاوندانو، من یرتد منکم عن دینه، هر څوک چې په تاسو کې خپل دین نه منحرف شو، واوښت، اسلام ترک. د اسلام ترک دوستانه یوازې دې ته نه وایي چې دی وایي چې زه نور زیاتي کافر شم. د اسلام ترک یوازې دې ته نه وایي. د اسلام د هر حکم ترکولو ته د اسلام ترک وایي. د الله د هر آیات ترک ته، مخالفت ته د اسلام ترک وایي. هر جرم او هر ګناه ته د اسلام ترک وایي. هر جرم او هر ګناه ته، یا به په مجموع کې له ټول دین انکار کوي، یا به د څه آیتونو نه انکار کوي. افتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون الى اشد العذاب. افتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض، په ځینو احکامو د الله باندې ایمان لري او په هغې عمل کوي. وتکفرون ببعض، او له څو نه انکار کوي. کوم چې د تا په خوښه ده، کوم چې پکې د تا دنیاوي ګټه ده، د تا پکې د دنیا عزت ده، نو هغې ته ډېر کلک مسلمان یې، ډېر کلک ایمان درکې دی. وتکفرون ببعض، او ځینې دې بیا د خپلو خواهشاتو قرباني کړي دي، د خپلو شهواتو قرباني کړي دي، د خپل نفس د غوښتنو د قرباني کړي دي، د شیطان په تابعداري کې د قرباني کړي دي. وتکفرون ببعض، په جمعات کې مونځ کې او باندې حرام خوري. افتؤمنون ببعض الكتاب وتکفرون ببعض، په یو آیات د ایمان د بل آیات نه انکار کوي. عجیب ایمان او عجیب اسلام دی. او بیا تعجب دا ده چې دام نه مني چې هو واقعا دا کار زما غلط دی. تعجب اوره بیا دا ده چې دام نه مني چې واقعا زه د سلګونو او زرګونو آیاتونو نه مخالف یم، بیا دا منیم نه. دوستانو په دې باوري اوسئ چې الله انسان ته په نیکۍ اجر ورکوي، خو بدیه مستقله لیکلی کېږي. بدیه مستقله لیکلی کېږي. من یرتد منکم عن دینه، هر څوک چې په تاسو کې خپل دین نه واوښت، ګناه ته لاړ، کفر ته لاړ، یهودیت ته لاړ، شرک ته لاړ، نور نظریات یې ومنل چې هغه د اسلام خلاف دي، او دا د الله پرېکړه ده چې
ان الدین عند الله الاسلام، بهترین دین د الله په نسبت باندې د اسلام دین دی. د اسلام هر خبره، د اسلام هر حکم. ومن يبتغي غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه وهو في الاخره من الخاسرین. ومن يبتغي غیر الاسلام دینا، چا چې د اسلام د دین نه غیر بل دین ولټاو، فلن يقبل منه، هغه الله نه قبلای. د آیات مفهوم یوازې دا نه ده چې کڅوګ مسلمانانو خدای به اومني او کڅوګ هندو شونه، نه. سره له مسلمانۍ ځینې کارونه د مشرکانو دي، شرک د مردود دی، ځینې کارونه د کفر دي، بدعات پکې دي، د قران او سنت خلاف رسمي او رواجونه پکې دي. فلن يقبل منه، تا ته الله بغیا اجر نه درکړي. هغه مونږ چې د رسول الله له نقشې خلاف او الله دغه اجر نه درکړي. فلن يقبل منه، هغه رکوع چې د رسول الله له رکوع خلاف او الله تعالی بغیا اجر نه درکړي. په دې باوري اوسه. هغه خیرات چې د رسول الله له نقشې خلاف او تعالی الله بغیا اجر نه درکړي. هغه دعا چې د رسول الله له نقشې خلاف او تعالی الله بغیا اجر نه درکړي، هغه نه قبليږي. په دې مطمئن اوسه. ومن يبتغي غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه، چې د اسلام نه نقشې خلاف و الله بغیا اجر نه ورکړي. په بدعات الله اجر نه ورکړي انسان ته، پر رسم او رواج باندې الله انسان ته اجر نه ورکړي. د رسول الله په مخالفت انسان ته اجر نه ورکول کېږي، ولو کمنځوي. او د دې ډېر شواهد شته. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د اختر په ورځ باندې عیدګاه ته راغی. چې کله راورسېد، یو بزرگ صوفي او به علم شیخ په نفل ولاړ دی. د اختر په ورځ په عیدګاه کې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ له لاس ونی او سلام په وګرځاو. ګوره له مانځه منې کوي. هغه سړی ورته وایي امیر المؤمنین له مانځه نه منې کوي. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ورته وایي نه، له مانځه د نه منې کوم، د رسول الله له مخالفت نه د منې کوم. رسول الله په عیدګاه کې د اختر د مانځه نه مخکې او بعد نفل نه دي کړي. مې کوا د و چې بزرګ بدل ته ځان نه جوړای. هغه ورته وایي امیر المؤمنین زه باور لرم چې الله به ما ته په دې مانځه سزا نه راکړي او ته ماته منې کوي. حضرت علی رضی الله عنه ورته وویل چې الله چاته په مانځه عذاب نه ورکړي، خو تا ته به د رسول الله په مخالفت عذاب درکړي. دا شرط ده، ولو کمونز د تا ته به نیک ښکاري. فلن يقبل منه، هغه الله نه مني. داسې چې هر چا په خپله طبع او په خپله خوښه کارونه کوله، نو بیا پیغمبر راتګ داسې ضرورت و، بیا د قرآن کریم نزول ته څه اړتیا او ضرورت و. بیا خو د هر چا خپله خوښه و چې څه کول نو کول به. من يرتد منکم عن دینه، څوک چې په تاسو کې له خپل دین نه واوښت، فسوف یأتی الله بقوم یحبهم ویحبونه. په دې پوه شئ، فسوف یأتی الله بقوم، الله به داسې خلق پیدا کی یحبهم ویحبونه چې دوی بل الله سره مینه کوي او الله بل هغوی سره مینه کوي. دا دروغجن داویداران به ختم شي او حقیقي داسې خلق به پیدا شي چې پر اختیار د زړه له تله او د زړه له کومې له الله سره مینه وي او الله له هغوی سره مینه وکړي. نخې یې څه دي؟ اذلة علی المؤمنین، د مؤمن په مقابل کې له ډېرې نرمۍ کار اخلي. د مؤمن په مقابل کې نرم دی، عاجز دی. عزة علی الکافرین، خو د کفر په مقابل کې ډېر سخت دی. د مسلمان په مقابل کې نرم دی، د کافر په مقابل کې سخت دی. عزة علی الکافرین، له کافر سره جهاد کوي، کافر پسې تور او ټوپک راخلي. یجاهدون فی سبیل الله، هغوی به د الله په لاره کې جهاد کوي. فی سبیل الله ولا یخافون لومة لائم، هغوی به د هیڅ چا له اعتراض نه نه ویریږي. ولا یخافون لومة لائم، د هیڅ چا له ملامتیا نه به نه ویریږي، د هیڅ چا له تنقید نه به نه ویریږي او له ګوتنیوکې نه به نه ویریږي. ولا یخافون لومة لائم، او تشدد وکړه، سختی وکړه، لحاظ پکې نشته ده، د چا لحاظ نه کوي.
ولا يخافون لومة لائم. دا د ایمان نښه ده نو د چا له ملامتیا نه ویریږي، هېڅ په قصه کې هم نه دی چې دا څه دی وویل، بلکې اعتراض د ځان لپاره ګناه ډېره کړه، انتقاد د ځان لپاره ګناه ډېره کړه، مخالفت د خپل ځان ګناه ډېره کړه. ولا يخافون لومة لائم. مؤمن او مسلمان له خپل موقف نه نشي اړولی، خو په دې شرط چې هغه رښتیا مؤمن وي، په دې شرط چې هغه رښتیا مسلمان وي. دا د سورت ابراهیم آیات دی. دا د دنیا ټول کافر به ټول حل ځلې د حق په مقابل کې وکړي، خو یو حق پرست نشي خوځولی په شرط د دې چې د حق دا خواږه د ده زړه ته ورښکته شوي وي او د ده په زړه کې یې ځای نیولی وي. وان کان مکرهم لتزول منه الجبال. اگر که مخالفتونه دومره قوت او شدت پیدا کی لتزول منه الجبال چې غرونه وژړه کوي. غرونه معنا هم دا ده چې دا ومنه چې غر له خپل ځای نه خوځېدلی دی او ورک شوی دی، خو چې یو مسلمان له خپل اسلامي موقف نه وانه وړي، دا ومنه چې غر له دې ځای ورک شو، خلکو انتقال که ورکې که ختم یې که، خو چې یو مؤمن له خپل ایمان له خپل ایمانی موقف نه وانه وړي. وان کان مکرهم لتزول منه الجبال. اگر که مخالفت غرونه وژړه کوي غرونه، خو مؤمن او مسلمان له خپل ایمانی او اسلامی موقف نه نشي اړولی، ځکه ایمان داسې یو شی نه دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي درې شیونه چې په یو چا کې پیدا شول، درې وجد بهن حلاوة الایمان، دی نو بیا د ایمان په خوند پوهیږي. درې شیونه په ځان کې پیدا کول پکار دي. څو؟ درې. که غواړئ چې ایمان زده کړئ او د ایمان په خوند باندې پوه شئ، درې شیونه یاد کړئ. اول ان یکون الله ورسوله احب الیه مما سواهما، چې الله او د الله رسول ورته له ټولې دنیا بهتري. دا لومړنی شرط د ایمان د لذت او د ایمان د خوند او د ایمان د حقیقت. ان یکون الله ورسوله احب الیه مما سواهما، چې الله او د الله رسول ورته د نړۍ تر هر چا بهتر او محبوب وي. هر څوک په مخ کې څره او خزله ده، خزله او څره ده. د الله خبره قوي ده او د الله خبره زوروره ده او د رسول الله خبره زوروره ده. دې ته د ایمان لذت وایي. او دا لذت فکر نکوم چې په خواصو کې د هم موجود وي، لعوامو خو ډېره لرې ده، الا من شاء الله، خو الله دې پیدا کړي. دویم ان يحب المرء لا يحبه الا لله. لیو چا سره مینه کوي فقط د الله لپاره، ورته وایي چې ورور یوازې د الله لپاره مې خوښېږي، مؤمن یې، مسلمان یې، با تقوا یې، فقط د الله لپاره مې خوښېږي، هیڅ طمع او توقع درنه نه لرم د دنیاوي مادیاتو. او دریم ان یکره ان یعود فی الکفر کما یکره ان یقذف فی النار. هغه سړی د ایمان په خوند پوهیږي چې کفر او د کفر کارونه ورته داسې بد ښکاري لکه اور ته د ځان غورځېدل چې ورته څنګه بد ښکاري، بیا نو دی د ایمان په خوند او په لذت باندې پوهیږي. او زمونږ په ماحول کې دا شی نشته ده. یجاهدون فی سبیل الله ولا یخافون لومة لائم ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء. کله چې دغه مرحلې ته یو انسان ورسید، بیا نو دلته فکرونه بدلیږي. څوک یې لیونی دی، څوک یې مازغه خراب دی، څوک یې عصبي تکلیف لري، څوک یې سیب د چا لحاظ نه کوي، خو الله بیا بل څه وایي ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء. کله چې دغه مرحلې ته د ایمان ورسید چې الله او د الله رسول د در بل هر چا محبوب شول، بیا نو ته دا کار کولی شي. او چې دې مرحلې ته نه رسېدلی نو بیا دا کار نشي کولی. او د عربي ژبې یو شاعر وایي یا لیت بیني وبینک عامر وبیني وبین العالمین خراب. یا لیت بیني وبینک عامر، اے الله زما او ستا ترمنځ دروغ او جوړوي، وبیني وبین العالمین خراب، که زما او د خلکو ترمنځ اختلاف وي نو زر کرته د اختلاف وي، زر کرته د اختلاف وي. که زما او د خلکو ترمنځ خفګان نو زر زله د خفګان اضافه شي. خو یا لیت بیني وبینک عامر
لتا سره روغه غواړم له خلکو سره نه. کستا له قانون سره سم را سره خلک روغه کین ورونه مو دي په سر کې مسترګې دي او کله تا د قانون په پایمال کولو را سره دوستي او ملګرتیا کوي فإنهم عدو لي بیا نو دا زما دښمنان دي ځکه ما د خدای په قهر اخته کوي نو دا مې دښمنان دي ما ګناه ته مجبوروي نو دا زما دښمنان دي. یا لیت بیني وبینک عامر وبیني وبین العالمین خراب. الله پاک زما او ستا ترمنځ دروغ وي د دې ټولو خلکو سره د زما اختلاف وي هیڅ پروا نه راځي هیڅ نو پروا نه راځي. خو کتر نه خفه شوي کدا ټول خلک خوشاله وي نو ګټه نه لري هیڅ نو ګټه نه لري. حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي د الله د محبت نه خپه کېده. ان الله تعالی قال الله ویلی دی الفاظ د رسول الله په خله دی حدیث قدسی دی. الله پاک داسې ویلی دی من عاد لی ولیا فقد آذنته بالحرب. الله وایي څوک چې زما له یو دوست سره مخالفت کوي دښمنی ور سره کوي فقط آذنته بالحرب زه ور سره دښمنی کوم او هغه سره زما د جنگ اعلان دی. دا د الله خبره ده. د الله ته نزدېکت لارې څه دي؟ الله تبارک وتعالى وایي وما تقرب الی عبدی بشیء من عاد لی ولیا. څوک چې الله وایي زما له ولی سره جنگ کوي زما له ولی سره مخالفت کوي. ولی پیژنې تاسو کنه کنه پیژنې ا دې کلی ولی خان نه یادوم درته اولیاء الله چې چاته ویل کیږي ولی الله چې چاته ویل کیږي لکه موږ دا فلانه دا الله ولی دی دا د الله اولیاء دي کله موږ دا سی وایو کنه ډېر خلک په عبادت باندې مصروف دي په دې نوم چې دا د الله اولیاء دي. وما تقرب الي عبدي بشيء احب الي مما افترضت عليه. الله تبارک وتعالى وای ما ته ځان را نږدې کوي زما یو بنده یا هغه څه چې ما ته په زما بنده ځان را نږدې کوي په هغه څه چې هغه زما ډیر خوخیږي هغه څه شی دی مما افترضت عليه هغه څه دي چې ما په د فرض کړی دي او د هغه په عملي کولو باندې د ما ته الله وی ځان را نږدې کوي. مما افترضت عليه هغه څه چې د په ما ته ځان را نږدې کوي او زما ډیر خوخیږي الله وای دا هغه څه چې ما په د فرض کړی دي. مونږ په مسلمان فرض ده د مانځه په ادا کولو د الله ته ځان نږدې کوي. روزه په فرض ده د روزي په نیولو د الله ته ځان نږدې کوي. زکات په فرض ده د هغه په ادا کولو الله ته ځان نږدې کوي. حج په فرض ده د هغه په ادا کولو الله ته ځان نږدې کوي. د قران کریم په عملي کولو باندې الله ته ځان نږدې کوي. لنډه ده د رسول الله په سنت او عمل کې دی په هغه الله ته ځان نږدې کوي د ثواب په نیت دا کار کوي. وما يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل د فرضي احکام علاوه وما تقرب الي عبدي بالنوافل او هغه څه چې انسان په زما بنده الله وي ما ته په هغه ځان را نږدې کوي نفلي عبادتونه کوي د فرض تر څنګ نفلي عبادت کوي انفاق کوي خیر او خیرات کوي ذکر کوي اذکار کوي تلاوت د قران کریم کوي الله یادوي. وما تقرب الي عبدي بالنوافل په نفلی عبادت الله تبارک وتعالى وايي ما ته ځان را نږدې کوي حتا احبه تر دې چې الله وي زه هم له سره مینه شروع کوم د عبادت په کولو له ما سره مینه کوي د خپل مینه اظهار کوي حتا احبه الله وي زم بل اخر له سره مینه شروع کوم. دا مخلص مینه دې ځای ته ورسېده چې اوس د الله مینه له هغه خوا پیراغله مخکې مې درته ویل چې یو لا سټک نخیږي لدی خو د مینه ور روانه وا څو کاله به اغستی څومره اخلاص به پکې و څومره حال زله به کړی وي تر دې چې د الله مینه خپل کړه او کله چې دا دوه مینه یو ځای شوه نو دا بیا تصادف کوي او دا معلومیږي دا ښکاری دا غلس بیا ښکاری دا پټ نه پاتې کیږي. دا یو لوی انفجار راولي د انسان په وجود کې یو لوی انقلاب راولي د انسان په وجود کې دا پټ نه پاتې کیږي.
د انسان په خبرو کې فرق راځي، د انسان په عقیده کې فرق پیدا کیږي، د انسان په عمل کې فرق پیدا کیږي، دا ټول اصلاح کیږي. تاسو فکر کړئ د کله کله زمونږ په جامع کې ډېر بد سړی وي، په ګناهونو لړلې وي، یو دم دغه په فکر کې تغییر راځي، دغه په معلوماتو کې تغییر راځي، دغه په شکل کې تغییر راځي، دغه په وینا کې تغییر راځي، دغه په ژوند کې مثبت تغییر پیدا کیږي. دا پټ نه پاتې کیږي. اول کې مې درته وویل له الله سره مینا پټه نه پاتې کیږي دوستانو، حتی احبوه، تر دې چې الله مینا شروع کی. فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها. الله تبارک وتعالى وای زما د مینې او د محبت نخل دې بنده سره دادا چې زه د هغه غوږونه شم چې دې په خبرې اوري، او زه د هغه سترګې شم چې دې په ویني، زه د هغه لاس شم چې دې په نیسی، او زه د هغه پښه شم چې دې په ګرځي. الله څنګه د انسان غوږونه کیږي او سترګې او لاس او پښې کیږي؟ مفهوم د حدیث دا دی دوستانو چې کله چې د الله مینه له انسان سره شروع شوه نو بیا الله تبارک وتعالى د انسان ګناه ته نه پریږدي. د غوږونو اختیار په خپل لاس کې اخلي، دا بیا غلط نه اوري، دا غوږونه بیا غلط خبره نه اوري، دا دروغ نه اوري، دا غیبت نه اوري، دا شیطانت نه اوري، دا منافقت نه اوري. که یو چا ورته شیطانت او دروغ او منافقت شروع کړي ورته چې بس بده ولګي د خبرې دي، د خلی خوند راته خراب کو بنده که داخله دي، بل کار نو منافقه سړی او ټول خبرې ګرځي، منافقت مکوا بیا بده په لګيږي. او کومنګ ډډه ورته واچول کنه خجته وای کنه بیا نور څنګه چلو، نو دی بیا بټنه تا وکورته نو چاغه قصه ته ته وای کنه ته بیا نور څنګه چلو. نو چې پوښوي چې منافقت او دروغ او چغلې ترې وګونی او ډډه ورته واچول او د شین چای په لید ځان ته ډکه کړه، رزیل منافق د نخپل بل نشتا، بدترین منافق په خپل چې د بل منافق خبرو ترې وګنی ولای دی، بهترین دروغجن چې د بل دروغجن خبرو ترې وګنی ولای دی. بیا نو ته په دې مباوري اوسه چې تا او دای چې تا ته دروغ وي، تا ته غیبت کوي، تا ته چغلي کوي او تا ډډه ور واچول د شین چای په لید ځان ته ډکه کړه، ته تر هغه ډیر رزیلې په دې مطمئن اوسه، تر هغه ډیر بدتر چې هغه ترې موقع ورکړه د ګناه، دغه ترې موقع ورکړه د بې ځایه خبرو کولو او تا ډډه ور واچوله. دا کارته په خپله وکړه، له هغه نه کم نه. بیا ووایه یاره دا خو ما ته پلاني وویلې، خو پلاني په خلاصو غوږونو ورته غوږم نیولی و، که په تا بده لګېدې نو ورته به دې ویلو چې دا خبرې بندې کړه، شیطانت مه کوه، دروغ مه وایه، رذالت مه کوه، بندې کړه دا خبرې دي. الله تبارک وتعالى وایي زه د انسان سترګې شم، معنا یې دا چې په دې سترګو بیا غلط شي ته نظر نه اړولی کېږي، دا سترګې غلط طرف ته نه ځي. تر کومه چې زمونږ او ستاسو غوږونو دروغ او غلطې اورېدي او زمونږ سترګې غلط طرف ته تاوېدي او غلط شی کتل او غلط لیدل، نو په دې باوري اوسه چې دا سترګې اسلامي سترګې بیا نه دي که نه، بیا دا غوږونه هغه غوږونه نه دي چې د الله تبارک وتعالى په اختیار او په کنټرول کې دي. که زمونږ لاس ناروا ورته ور اوږدېده نو بیا له موږ سره د الله مینه نشته، که زمونږ پښې ګناه طرف ته تلې نو بیا له موږ سره د الله مینه نشته. که چېرته زمونږ غوږونو باندې غیبت او دروغ او ګناه بده لګېده، پوه شئ دوستانو دا د الله د مینې نښه ده. که زمونږ سترګو باندې ګناه بده لګېده، پوه شئ چې دا موږ سره د الله د مینې نښه ده. که زمونږ لاس ناروا ورته ور اوږدېده او په دې ځان د ځان بد ښکارېده او په دې شرمېدو، نو پوه شئ چې دا د الله د مینې نښه ده. که دا پښې ګناه طرف ته تلې او انسان وشرمېده، ځان بد ورته ښکاره شو، خپل ضمیر او ایمان او وجدان ملامته که، نو پوه شئ چې دا د ایمان نښه ده. داسې به وي؟ نشته که نه؟ هیڅ مشکله نه ده. په لوی لاس مو ځان ته مشکله کړې ده. اسلام ډېر اسانه دی، ایمان ډېر اسانه دی. موږ په لوی لاس په ځان سخته راوستې ده، په لوی لاس. او ځکه په غم مخته یو، په ویره مخته یو، په جنجال هم ځکه اخته یو، په دښمنۍ هم ځکه اخته یو چې شیطان ته مو موقع ورکړې ده، یا انسي شیطان او یا اصلي شیطان ته.
هغه ته مو په ټولنه کې موقع ورکړې ده، په خپل مینس کې مو ځای ورکړی دی، هغه مو تشویق کړی او ترغیب کړی دی، ځکه خو ټول په ویر اخته یو، دا ټول یو له بل نه کرکه لرو، دا ټول چې دا ناست یو اوږه په اوږه یو له بل نه کرکه لرو، چې نږدې شي که نه په زړه کې مې اوس تېر شي دا غم ته وګوره اوس دا جوخ شو راپسې، خو لږ لرې کښېنه. د هر سړي په زړه کې داسې تېرېږي چې بل ورسره داسې ولګېده که نه، یاره وایي دا څه د غم بچی مې دې خوا ته کېناست، خو لږ هخوا کېنه نو لږ ځای خو نه ده چې ته ما پسې نه خطی بد هم راځي. دا زمونږ د پاکو زړونو نښه ده، پاکو زړونو. الله تبارک وتعالی وایي چې کله زه له انسان سره دغه کار وکم او دغسې د ده ژوند په لاس کې واخلم، وان سألني اعطیته، که دی زمانه د څه شي سوال وکړي نو الله وی ورکومی، ولئن استعاذني لاعیذنه، او که د څه په باره کې زمانه دی پناه وغواړي نو الله وی زه پناه ورکوم. که سوال وکړي نو سوال یې قبلوم، او که زمانه پناه وغواړي په یو څه سره چې الله پاک له دې مشکل نه مې خلاص که، له دې جنجال نه مې خلاص که، نو الله وی زه سوال قبلوم، یعنی دعا به قبلیږي، سوال به قبلیږي. دا د الله سره د ایمان نښه ده، او دا بیا د الله له خپل بنده سره د محبت نښه ده. فکر کوم موږ تر اوسه لا دې مرحلې ته نه یو رسېدلي. په غوږونو کې اذانونه شوي دي، په جوماتونو کې اذانونه اورو، جوماتونو ته ځو، د ایمان او د اسلام قصې اورو، خبرې کوو، خو لا دې مرحلې ته نه یو رسېدلي چې کله به وررسېږو. واړه وو، ځوانان شو، زاړه شو او مړه شو، په همدې ارمان کې به په میلیونونو لا پسې نور هم مړه شو. خو دا موقف مو لا تر اوسه خپل نه کړ چې الله له انسان سره څنګه مینه کوي، او داسې غونقا نه ده چې دا خبره ناممکنه ده. په دې ځمکه کې داسې خلک شته چې ګناه یې په غوږونو بده لګېږي، ګناه یې په سترګو بده لګېږي، ګناه ته لاس اوږدول بد تاثیر کې ورباندې پخه یې که د ګناه طرف ته ځي ځان ورته سخت شرمېدلی او پیکه ښکاري. داسې خلک شته په دې وطن کې. راځئ دوستانو چې همدغسې یو ژوند جوړ کړو، همدغسې یو ایمان په ځان کې راولو. اسیم مسلمانان یو، نو ولې نه تصفیه کوو د خپل ایمان، ولې نه اصلاح کوو د خپل ایمان او د خپل اسلام، ولې داسې درجې ته نه رسو چې د الله خوښ شي او په رښتیا موږ ته الله زموږ او ستاسو په دې ایمان او کلمه او په دې عبادت باندې یو څه ټکی اجر او ثواب راته راکړي. هسې خو مسلمانان یو الحمدلله. زموږ خلک یو متل کوي وي د لمدو خټو لږ یو به دارو وي، داسې یي که نه؟ زموږ اصلاح کېدل سخت کار نه دی، خو که وغواړو چې ځان اصلاح کړو. زموږ سمیدل سخت کار نه دی، ځکه له اسلام او له دین او له قرآن او له شریعت سره عادت او بلد خلک یو، خو انحراف مو کړی دی، مسیر مو خپل تغییر کړی دی. راځئ دا خپل مسیر هم سم کړو. هغه قصه به نه کوو چې یو څوک خانه کعبې ته روانو او مخې مخ په ترکستان باندې و که نه؟ که موږ دا سرچپه او منحرف سفر هر څومره اوږد کړو نو هدف ته نشو رسېدی، ځکه بیا شاعر ورته وایي چې هرگز نرسی به کعبه ای اعرابی، هرگز نرسی به کعبه ای اعرابی، کن راهی که تو می روی به ترکستان است. دا تا چې کومه لاره مخکې اچولې ده او په کومه ته روان یې، دا لاره کعبې ته نه ده تللې، دا لاره ترکستان ته تللې ده. دوستانو باور وکړئ چې زمونږ د 99% مسلمانانو مسیر غلط دی، د اسلام نه زمونږ د مسلمانانو. مونږ خپل مسیر غلط کړی ده، مونږ خپل هدف غلط کړی ده، مونږ خپل لاره غلطه کړې ده. دا ستونزې، دا جنجالونه، دا بدبختۍ، دا ناخواله، دا جنگ، دا جګړې، دا بغضونه، دا حسدونه، دا تربګنۍ او دا قهرجن فکرونه یو بل ته، دا زمونږ د انحراف نښه ده. دا د اسلام نه زمونږ د انحراف نښه ده. که تی منې او که نه منې، ته په دې باوري اوسه چې دا همدا ده، همدغه کلمه و، همدا قرآن و، همدا رسول و، د همدغه یو خالق بندگان صحابه کرام و. ولې پکې جنگ نه و، ولې جګړه نه و، ولې بغض نه و، ولې حسد نه و، ولې کینه نه و، ولې تربګني نه و، ولې قهر نه و، ولې نه و؟ هغه هم انسانان ولکه زمونږ. مونږ سره له کلمې، سره له ایمانه، سره له اسلامه، سره له قرآن، سره له منځونو، سره له جماعتونو، سره له اذانونو، یو بل نه کرکه لرو، یو بل نه نفرت لرو، یو له بل نه په تیښته باندې یو. مسیر مو غلط دی.
کنه زه ته الله په ډېره خوږه ژبه او په خوږه انداز معرفي کړي یو چې انما المؤمنون څنګه ده اخوه. الله پاک داسې نه دی ویلي چې انما الافغانیون اخوه، افغانان سره ورونه دي، داسې نه دی ویلي. انما السعودیون اخوه، داسې نه دی ویلي چې سعودیان سره ورونه دي. انما المؤمنون ویلی دی، مؤمنان سره ورونه دي. مونږ الحمدلله مؤمنان یو، افغانان یو، د یو وطن خلک یو، یو تابعیت لرو، بیا مو هم له یو بل نه کرکه ده. الله پاک وایي انما المؤمنون اخوه، دا سره ورونه دي، دا سره خویندې ورونه دي. خو موږ په دغه حقیقت باندې ولې نه پوهیږو؟ نو دا د اسلام ته خطي نه ده دوستانو، دا د اسلام ستونزه او مشکل نه ده، دا د نننۍ زمانې د مسلمان ستونزه ده چې دی منحرف دی، د پردۍ جامې په غاړه باندې اچولې دي او په پردي لباس کې انسان ډېر بد معلومیږي. الله دې دا عمل کولو توفیق راکړي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. الہ العالمین گناهونه معاف کړي، خطایان معاف کړي، شرعي حاجت هم له خپلو خزانو پوره کړي. په دې ټولو حاضر ورونو ځوانانو مشرانو سپین ږیرو باندې ورحمېږي. د ټول عالم اسلام باندې رحم وکړي، اتحاد او اتفاق نصیب کړي، ستونزې او مشکلات مو حل کړي، مسلمانان ټول سره متحد او متفق کړي. الہ العالمین د ټولې نړۍ انسانان مسلمانان کړي. او کستا په علم کې تا ته معلوم دی چې د چا په نصیب کې ایمان نشته، د الہ العالمین ځمکې د مخ له هغې نه وزګار کې، مسلمانان له شر نه خلاص کې، اتحاد او اتفاق هم د ټولو نصیب کې، زمونږ په نیکیو په عبادات او په ایمان کې اخلاص پیدا کړي. وصلی الله تعالی علی خیر.